اجي سوال اندار چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې والده محترمه چې کله د دنیا نه وفات شو نو هغه ټیم نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر څومره؟ اچھا دوستو، آج کا سوال یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ جب اس دنیا سے وفات پا گئی تھی تو اس ٹائم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی تھی؟ اس کا جواب دیجیے۔ اچھا جی، سوال یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ جب اس دنیا سے چلی گئی یعنی وہ وفات پا چکی تھی تو اس ٹائم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کتنی تھی؟ سوال دا و چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله والده محترمه چې کله دنیا نه لاړه یعنی وفات شو نو هغه ټیم نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر مبارک څومره دی؟ جواب دی هغه ټیم نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک عمر چې کم دی هغه 6 کالو، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جو تھی اس ٹائم 6 سال تھی۔